مدینه منوره د مسجد نبوي خطیب نه یو مسله تپوس کولو نو چې ورنځ دې کې د مانو ور سره پولیس گاډو نو ما ته وای چې یا شیخ بره یو طرف ته شه نو ما ورته لې اي شی بره ما ته وای ما تفعل ما اسال من هذه الشيخ مساله واحده دا خطیب صاحب چې په ما نظر شو ماسپخین ټیم چې په ما نظر شو ما ته کوس پاسو کته ما ته وای تعال یا شیخ تعال گارد یو طرف ته شو زه ورنږدې شوم ما ته وای چې مل خدمه ما ورته ویل چې یا شیخ انا اسأل منك مسألة واحدة ان تعطيني وقتا قليلا كلغون دي وقت راكون زي مسألة تفوسكم ما تويج اي مسألة من اسأل منك مسألة بيري روما لأي وجه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم من شرب الماء البيري روما ما تويج تعال امشي معي اريك بعينيك انت منين كم زين راغلي مالانا من باكستان شريف وي باكستان شريف سولو وي باكستان شريف بلتستان شريف چه پا پنزا پنزو سکالا کے نم پا دا اسلام دے او قانون پا کے دا لاد نکالے یہ شرم دلو من چه غط مرے اوشی کنا نو غط مولای جنازہ کئی او دا غیاغ اللہ اکبر تکبیرن پر ډیر غټ وای ځکه چې سمبای غټه پرتا دا کنه نو بیا چې دعا کوي په قبر نو دعا وکړي چې الله پاک دلا اتاره جنت ورکي خدای دې کور د میردین جمعات کا چې اتواړه جنت دې دې دلا ورکن مونږ به کم خوازو کوي کنه کوي ها غټ مړی دوام ډیر غټی او چې غریب مرشي دعا ورته وکړه الله اکبر الله اکبر او چې سرب مړی نو ما ته وای چې انت منین مالانا من پاکستان فی پاکستان منین مال فی پاکستان من القلل والجبل یقال لقومنا الافریدیین نحن نسكنون في الجبال انا جبلي زغر سنيمة زما قمت